بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. د ویډیو کې به انشاءالله د فنکشن یا فارمولا 81 نه سټارټلو او دغه پارت به کمپلیټ کوو تر 87 پورې، یعنی یو اتیا نه به سټارټلو تر اوه اتیا پورې او دغه پارت به ختموو په دې ویډیو کې. بله ویډیو کې به انشاءالله نیو پارت سټارټ کوو. ښه زه رالمه function یا formula 81 چې دا موږ سره two methods to find the school subjects percentage. موږ سره دو methods دي چې موږ د school subject چې کوم percentage وي هغه موږ پیدا کو یا معلوم کو. یو موږ سره دا دی او بل موږ سره دا یو دی، او همدا شانتي کې موږ یو extra method هم ښودلی دی، دا به هم انشاءالله وکړو. Getting percentage plus position from obtained marks. For example موږ څه obtained marks چې زه غواړم چې له دې څخه هر یو ته percentage ورته وباسمه، دا هم ایزي طریقه ده. او همدا شان دغه پوزیشن معلوم کوم چې دغه کس څوم نمبر دی، دا کس څوم نمبر دی. How to find obtained marks from percentage. For example تاسو سره percentage موجود وي او تاسو غواړئ چې دغه څخه obtained marks سره وباسئ، هغه ترېنه extract کړئ، نو ډېر ایزي او ډېر اسانه طریقه ده. او همدا شان annual home expense یعنی کلنی home expense، کلنی کور خرچه، هغه موږ په دې طریقې سره وباسو چې کوم موږ سره income موجود وي او هر میاشت کې موږ چې کومه خرچه کړې وي هغه موږ ایکسپنس کې حسابو، خرچه کې حسابو، او ریمینینګ کې چې کوم موږ ته پاتې وي دومره روپۍ موږ ته پاتې دي. او 85 چې کوم دی منتلی هوم ایکسپنس، دا موږ سره میاشتنی کور خرچه ده، ډے 1 ډے 2 ډے 3 ان تر ډے 30 پورې، او دا موږ سره ایکسپنس شو، خرچه موږ سره وشوله، څومره روپۍ موږ سره پاتې شولې د انکم نه، دا هم ډېر اسان او ډېر ایزي. ډیلی هوم ایکسپنس ورځنی کور خرچه چې کوم موږ ډیلی خرچه کوو، لایک سټیشنري چې کوم دي، مطلب قلم، کتابچه وغیره، فوډس چې کوم دي، خوراکي سامان، فرنیچر چې کوم دي، فار ایگزامپل څوکۍ، میز وغیره، بریډ چې کوم دي، روټۍ وغیره، او همدا شان ډسکرپشنز هم موږ پکې لیکلي دي چې مثال په طور باندې دې کې دا کار شوی دی، دې کې دا کار شوی دی، دې کې دا کار شوی دی، د دې هر یو ټوټل در وباسل، به ټوټل ایکسپنس سره وباسل او دا موږ سره مکمل خرچه شوه. همدا شان لاس نمبر چې کوم د موږ سره په دې پارت کې منث ایکسپنسز، د میاشتو خرچې، فار ایگزامپل دا کسان دي دوی په یو میاشت کې دومره خرچه لري، دومره روپو ته ضرورت لري، نو درې میاشتې کې به دا کسان څومره روپو ته ضرورت ولري. راځئ چې دا پریکټیکل وکړو. Two methods to find the school subjects. ډېر اسانه او ډېر ایزي. زه از ایکول ټو ایوریج ورته لیکمه او ټول مارک ورته انتخاب کا، انټر، دا موږ سره ایوریج راووته، دا به انتخاب کړو، دغه زیرو به ورته کم کړئ، از ایکول ټو سم، ټول ورته انتخاب کا او ډیوایډ یې کړه په 14 باندې، ځکه چې موږ سره 14 سبجیکټس دي، دا موږ سره ایوریج راغی. بل میتھډ یا ایکسټرا میتھډ از ایکول ټو سم یې راته کول، ټول به راته جمع کي، بیا ډیوایډ یې کړه په کاونټ، د همدې باندې کاونټ د همدغو عددونو باندې، بس بریکټ بند، انټر. دا هم موږ سره ایکسټرا میتھډ او اضافه میتھډ. Getting percentage plus position from obtained marks. For example دا موږ نمبر وړي دي او دا موږ سره ټوټل نمبرز دي، پرسنټیج به څنګه وباسو، نو از ایکول ټو دا یو ډیوایډ بای دیس ون، دا انټر کا او دا دغه شان ډرایګ کا تر کوم ځای پورې چې دا وي، او دا به تاسو پرسنټیج ته واړوئ یا کنټرول شیفټ 5 پریس کړئ، تاسو ته اتوماتیکلی پرسنټیج ته چینج کیږي. او پوزیشن به څنګه وباسئ، از ایکول ټو لکه څنګه چې موږ پرون ویلې وه، رینک به ورته ولیکي او یو نمبر ورته انتخاب کا، کاما ټول ورته انتخاب کا، F4 سره یې لاک کا، بریکټ بند، انټر او کنټرول ډي، دا موږ سره په دې طریقې سره راووتل. او بس کنټرول شیفټ 5 یا کنټرول شیفټ پرسنټیج دی شارټکټ دی چې تاسو دغه فارمټ ورته چینج کړئ. How to find obtained marks from percentage. اوس به موږ obtained marks موږ څنګه راوباسو، نو دا خو اسانه طریقه ده کنه، از ایکول ټو پرسنټیج ضرب که په obtained marks کې، دا به موږ ته مارکس راوځي. چې کله موږ پرسنټیج راوباسو obtained marks موږ تقسیمو په ټوټل مارکس باندې، نو که اوس تاسو obtained marks راوباسئ، تاسو پرسنټیج ضرب کې په ټوټل کې، تاسو به اتوماتیکلی دغه obtained marks راوځي. او همدا شان زه راځم annual home expense ته، زه از ایکول ټو لیکم سم، زه ورته دغه ټولې میاشتې ما ته جمع کړه چې ما څومره خرچه کړې ده، بس انټر او دا کنټرول ډي، دا موږ سره خرچه وشوله. او زه بیا راځم از ایکول ټو انکم ماینس دا یو انټر
او دا به کنټرول ډي کې تاسو ته به اتوماتیکل دا ورته راشي. دغه موږ ته ځکه ایرر کې شو چې دا موږ ته ښایي چې دې خواته چې کوم دی هم یو نمبر له تا څخه پاتې شوی دی، نو دغه هم پکې ته باید ایډ کړي، یا دې خواته چې کوم نمبر له تا څخه پاتې شوی دی دا هم ته پکې باید ایډ کړي. تاسو کولی شئ چې فارموله ته راشي او دغه ورته ایرر اګنور کړئ. صحیح شوه؟ که راشم ایرر چیکینګ ته بس اګنور ورته والی، اګنور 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 ټولې ورته اګنور کړي. صحیح شو که نه؟ یو بله خبر یاد ساتئ ملګرو چې دې ځای کې موږ سره ماینس راغی. ماینس مطلب دا دی چې موږ د انکم څخه خرچه زیاته کړې ده، موږ باندې قرضه اوښتې ده. منتلی هوم ایکسپنس دا هم په همدې طریقې سره د از ایکول ټو سم لیکمه، دا ټولې ورځې راته جمع که، دا راته ټوټل چې کوم د میاشتې اخرنۍ ورځ ده هغې کې موږ ته دومره راغله، بس دیس ون ماینس دیس ون، او دا به موږ ته راشي چې مثال په طور باندې دومره روپۍ له تاسو سره پاتې شولې. او بیا زه راځم مثال په طور باندې سټیشنري ټوټل وباسم از ایکول ټو سم، دغه ټول به سره جمع کړي، دا یو درته یادومه، دا به دا شي او دا به تاسو ونیسئ دغه شان به یې ډرای کړئ. ښه بلکل دا به ځکه نه ډرای کوو چې دلته موږ دو سیلونه سره یو ځای کړي دي. صحیح ده؟ از ایکول ټو سم ورته والمه، دا به ورته انتخاب کړم او انټر، دا سره دې شو، دا که اوس دغه شان ډرای کړو دا به راته دغه شان راشي، او دا به بیا زه سم ورته والم ځکه چې دا بیا یو کالم دی، بس انټر، دا موږ ته شل راته راغلی. او ټوټل ایکسپنس به څنګه روباسئ یا دغه شان دا ایکسپنس به څنګه روباسئ، تاسو به از ایکول ټو سم به ورته اخلئ، دا پوره رو چې کومه ده دا به ورته جمع کوئ. صحیح ده؟ دغه شان دا به دغه شان ډرای کوئ، تاسو ته پوره ایکسپنس راشي چې په دغه تاریخ باندې تاسو څومره ایکسپنس کړی دی. او ټوټل به څنګه روباسئ، از ایکول ټو سم، دغه ټول چې کوم ایکسپنس شوی دی دغه ټول راته جمع کړه، نو 1450 دی ټوټل راځي. راځو منث ایکسپنس ته. یو کس د میاشتې 12,000 روپۍ خرچه لري، هره میاشت 3 میاشت ورې د کس 100 روپۍ راځي، از ایکول ټو دا یو ضرب که د دې یو سره، بس او دا کنټرول ډي سره به دا راشي، نو تاسو ته ټوټل درته راوباسي. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره فارموله 81 څخه تر 87 پورې یو پارټ کمپلیټ شو.